دوستانو الله مو روغ جوړ خوشاله لره او بیا یو څو دانی شعرونه ویتامینه نه وینو غمونه راکا اشنا په زړه باندې داغونه راکا تا ته اختیار دی یاره څه چې کوي خیر دی په مخ باندې پړکونه راکا ستا د هجران لمبو مې زړه زخمي کړه بیادبي دې معافي سکمه شراب لاس کې جامونه راکا د مرګ په وخت کې پرې کفن ګنډمه یو څو د زلفونه تارونه راکا زه خو د یار یم څه دښمن خو دې نه یم خلاصه لاس کې دې لاسونه راکا وی ته یو سل ځلې خفه شوې ما یو سل ځلې په خلا کړې زه چې یو ځلې خفه شوم تا د ژوند لارې جوتا کړې وی مصوره یو تصویر رانه تیار کړه زه به نښې در لېږم ته جوړ مې یار کړه سرې شونډې د طوطي په شان خبرې تورې زلفې په سپین مخ کتار کتار کړه وی دا تصویر چې کله یار مې مکمل شي رحمان بابا وی ما رحمان ورته په خپو کې ورګزار کړه وی لیلا بنګل کتابونه سکول ته نه ځي چا پرې کړي تاویزونه سکول ته نه ځي اے ملګرو نصیحت ورته لږ وکړئ تورې ماکل قلمونه سکول ته نه ځي او زه تنها خفه په دې یم اوس به بند شي دیدنونه سکول ته نه ځي وی د ګودر په غاړه ناست وم خلکو ویشتم په کاڼو یار مې چغې کړې ازار به درته وکړي ظالمانو لیونۍ دی وی ما ته هر څه هر څه وایه خو بس دې زړه ته مې څه مه وایه دا مې د جانان تشو غمونو له ساتلی دی بل شعر دی وی نه مې شي پرزو د جهندم په سرو ورونو کې او ربه د یورپ جنکۍ ټولې مسلمانې کې